أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تسرور كائنات جواند دوهم فتح محترم ورونو پتیره اوله فتکی موږ د هغه حلق قصه بیانول چې ذو نواس پاچا غوښته چې ساحر ځینې جوړ کړي خو هغه نصرانی سو او د ده د وژلو په واسطه د یمن 60,000 نفر و نصرانیت ته داخل سوه او پاچا دغه نفر یو یو و اورته ور اچول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي په دغه نفرو کې چې اور ته اچول کېده یوه ښځه وه چې یو کوچنی د چې زوی یې په غیږ کې وو. دا وبیرېده چې څنګه خپل ځان او دغه کوچنی په اور کې واچوم. نو یې پښه ونیول په تردد کې ده. هغه د غیږې کوچني زوی یې خبرې وکړې، ویل مورې مه بیرېږه، ځان و دا اور ته واچوه، ته جنت ته رهیې. دا د الله عز وجل د قدرت معجزه وه چې د تی کوچنی خبرې کوي او مور یې هم ځان او کوچنی و اور ته ور وغورځول. سبحان الله، خلقو د حق دین د اختیارولو دپاره او د دوژخ د اور څخه د خلاصون دپاره په دنیا کې ځان او اولادونه اور ته اچول. موږ ته څه پېښه ده چې د حق دین په پرېښوولو د دوژخ اور اختیار وو؟ ورونو، دغه لوی مشهد او عظیمه قصه الله جل جلاله په قرآن کریم کې هم ذکر کړې ده او رب عز وجل فرمایي والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. دغه 60,000 نفر چې و نصرانیت ته داخل سوي وه ټوله و دغه اور ته واچول سوه. فقط یو نفر چې نوم یې دوس ذو ثعلبه و په تیښته خلاص او په ځغسته وتښتېدی. بیا هم د ذو نواس لشکر په پسې و چې وینیسي، خو ذو ثعلبه و یوې رېګنې مځکې ته ننوتی او لشکر نسوای کولای چې پسې ور ورسېږي. نو د دوی څخه خلاص سو، اوس ناستی او فکر وهي چې څه وکړي او څنګه د خپل قوم د وژلو بدله واخلي. فکر وهي چې څوک کولای سي چې زما کومک وکړي. یو وارې د روم پاچا قیصر ورپه یاد سو چې هغه هم نصراني دی او تر کسرا وروسته لوی پاچا او د قدرت خاوند دی. نو د روم پر طرف و قیصر ته ورهي سو، څو ځان یې و قیصر ته ورساوه او د هغه دربار ته ورغلي. قیصر ته وویل چې زموږ کومک وکړه، د یمن پاچا ذو نواس دغسې ظلم راسره وکړي چې 60,000 نصارا یې په یوه ورځ مړه کړه. قیصر چې متعصب نصراني و په دغه کار ډیر خپه سو او ډیر قهر ورغلی. مګر یمن ډیر لرې دی، نو یې ذو ثعلبه ته وویل یمن زموږ څخه ډیر لرې دی، خو زه به یو بل حل در پیدا کم. هغه دا چې زه به د حبشې پر پاچا نجاشي خط درکم او نفر به در سره ولېږم چې هغه دې کومک وکړي.
ځکه یو خو حبشه و یمن ته نږدې ده او بل نجاشي هم نصراني دی. د ذو ثعلبه هم خوښه سوه، نو قیصر د ذو ثعلبه په ملګرتیا خط او نفر و نجاشي ته ولېږل چې د ذو ثعلبه کومک وکه. خط و نجاشي ته ورسېدی. نجاشي هم ډېر په قهر سو چې ذو نواس د ده د دین خلق وژلي دي، نو یې ډېر لوی لشکر چې شمېر یې و اویا زرو ته رسېدی جوړ کړي، چې په هغه وختو کې جزیرة العرب په دغه اندازه لشکر نه و لیدلی. د دې لشکر عمومي مشر او امیر اریات نومېدی. خو په لشکر کې یو بل نفر هم سته چې د یوې فرقې مشر دی او نوم یې ابرهه دی. لشکر تیار سو او په بحر احمر کې د کشتیو په واسطه تیر سوه څو یمن ته ورسېده. هلته د اهل یمن او د حبشې د لشکر په مابین کې ډېر لوی جنگ شروع سو. د یمن د لشکرو مشر ذو نواس دی او د حبشې د لشکر مشر اریات دی. د جنگ په آخر کې د یمن پاچا ماته وخوړه، مګر تسلیم نسو او وتښتېدی. خو حبشان په پسې وه نه پرېږدي. ذو نواس د یوې کښتۍ په واسطه دریاب ته داخل سو، خو حبشان یې هلته هم نه پسې پرېږدي. څو ذو نواس په خپله ځان مړ کړي، ویل نه غواړم چې د دښمنانو په لاس ووژل سم. اوس نو حبشان پر یمن مسلط سوه او د یمن حاکم اریات دی چې و نجاشي ته تابع دی او د هغه نائب بلل کیږي. اریات ډېر ظالم و، یوازې پر اهل یمن نه بلکې پر هغه حبشانو چې د ده ملګري وه پر هغو یې هم ظلم کاوه. څو خلق ډېر پتنګ سوه او ابرهه چې د اریات په لشکر کې یو فرقه مشر و په دې ظلم او ستم نه و راځي. نو یې په لشکر کې دننه د اریات مخالف نفر پیدا کړه او په اتفاق سره د اریات پر ضد د جنگ اعلان وکړي. اوس د حبشې لشکر پر دوو حصو تقسیم سو. د ابرهه او اریات لشکرو د جنگ د پاره ځانونه تیار کړه او دوه لشکره مخ په مخ د جنگ د پاره تیار او آماده ولاړ دي. په دې وخت کې ابرهه و اریات ته نفر ورولېږي، ویل راسه چې زه او ته خبرې سره وکو، یو وار به دواړه بې اسلحې سره کښینو او بحث به سره وکو، شاید بې له جنګه د حل لار پیدا کړو. اریات هم قبول کړه. دوی دواړه د خبرو دپاره بېله اسلحې سره کښېنستل. ابرهه ورته وویل زموږ لشکر ټول حبشان دي، که دوی سره وجنګوو حبش مړه کیږي او د یمن حکم بیرته د یمن خلقو ته پاته کیږي. او دا جنگ د حبشې په ضرر تمامیږي. اریات ویل مقصد دې څه دی؟ ابرهه ویل زه او ته به جنگ سره وکړو، هر یو چې غالبه سو حکم د هغه دی او هغه د یمن حاکم پاته کیږي. اریات ویل خوښه مې ده. نو د لشکرو پر ځای دوی دوو یو په یو جنگ سره شروع کړي. اوله حمله یا د تورې واری اریات وکړي، هغه خطا سو، خو فقط د ابرهه پر پزه توره ومشته او د ابرهه پزه یې غوټه ور پرې کړه. نو د دې جهته ابرهه ته ابرهه اشرم ویل کیږي، ځکه په عربي کې اشرم و هغه چا ته ویل کیږي چې پزه یې پرې سوی وي. خو دوهمه حمله یا د تورې واری ابرهه وکړي، اریات یې په توره ووهه او مړ یې کړي. نو د یمن حاکمیت و ابرهه ته ورپاته سو او ابرهه د یمن پاچا سو. دا خبر د حبشې پاچا نجاشي ته ورسېدی. ډېر په قهر او غضب سو، ویل حبشان څنګه په خپل مابین کې سره جنګیږي او ابرهه څنګه دا جرأت کاوه چې اریات ووژني. نو نجاشي قسم یاد کړي چې د خپل لشکر سره به یمن ته ځم او د یمن خاوره به تر پښو لاندې کوم او د ابرهه سر به ورخروم. ورونو، په هغه وختو کې د سر خرول د ذلت علامه وه، نو ځکه به مریانو همیشه سرونه خرول. دا خبر و ابرهه ته ورسېدی چې نجاشي په قهر سوی دی او زما د ذلت دپاره قسم یاد کړی دی. څرنګه چې د ابرهه
د نجاشي سره هیڅ په وسه نه و پوره، نو یې خپل سر په خپله وخراوه او د یمن یو څه خاوره یې په یوه کڅوړه کې واچول. دغه خاوره او خپل وریښتان یې د یوه لیکه سره د یوه نفر په لاس و نجاشي ته ولیږل. په لیک کې یې و نجاشي ته لیکلي وه: زه ستا تابع او ستا خادم یم. ما چې اریات ووژي د هغه سبب دا و چې هغه ظالم و، ډېر ظلم یې کاوه او خلق یې ستا څخه متنفره کول. او ستا د قسم د پاره ما خپل سر وخراوه، دغه زما وریښتان دي او دغه هم د یمن خاوره ده، تر پښو یې لاندې که چې ستا قسم ادا سي. نجاشي هم راضي سو، ویل: څرنګه چې دی زما تابع دی او زما د امر څخه مخالفت نه کوي، نو ولې جنګ کوم؟ همیشه د پاچهانو یا رئیسانو اشخاص نه دي پکار، بلکې د ځان تابع خلک یې پکار دي. د نجاشي سره خبره پای ته ورسېده، مګر ابرهه چې د نجاشي نائب بلل کېږي، د هغه په زړه کې بیا هم د نجاشي بیره وه. نو د دې دپاره چې خپله وفا او تابع والی نجاشي ته وښیي، نو یې امر وکړي چې په یمن کې یوه ډېره لو او شایسته کنیسه جوړه کړي. کنیسه د نصاراو د عبادت ځای دی. څرنګه چې نجاشي نصراني او عابد سړی و، نو ابرهه ویل: په دې کار به نور هم نجاشي خوښ او راضي کم. کم وخت چې کنیسه جوړه سوه، نو یې د قلیس نوم پر کښېښاوه او نجاشي ته حال ولیږي چې په یمن کې مې یوه ډېره لو کنیسه ستا په خاطر جوړه کړه، او ټول عرب به مکلف کم چې و دغه کنیسې ته د عبادت دپاره راځي. بیا یې شاوخوا د عربو و قبایلو ته نفر ولیږل چې عرب هم د کنیسې په جوړېدو خبر او مکلف کې چې د حج او عبادت دپاره قلیس ته راځي. په دې جمله کې د ابرهه نفر د عربو و یوې قبیلې ته ورغله چې دلته اهل نسی اوسېدل. اهل نسی څوک وه او د دې نامه څخه مقصد څه و؟ ورونو، د نسی د لفظ ترجمه تاخیر او زندول دی. نسع شی یعنی یو شی وزنداوه. الله جل جلاله د سورة التوبه په 10 نمبر آیات کې فرمایي: انما النسیء زیادة فی الكفر، یعنی بشک چې دغه زندول نور هم په کفر کې زیاتوالی دی. نو دغه اهل نسی څوک وه او څه وظیفه یې درلوده؟ ورونو، د دغه خلقو پیژندل یو څه نورو معلوماتو ته ضرورت لري. هغه دا چې کم وخت چې الله جل جلاله ټول عرب د ابراهیم علیه السلام پر دین کړه، او په ټولو عربو کې بېله دینه څخه د ابراهیم علیه السلام بل دین نو، ټول عرب موحدین وه، خو بیا په کرار کرار د دین عالمان کمیدل او د دین صحیح او اصلي احکام هم ورسره پټېدل، او په دین کې نور شیان د دین په نامه داخلېدل. نو خو بیا هم پر دې سربېره د ابراهیم علیه السلام د دین یو څه آثار پاته وه، لکه حج، عمره او یو څه نور شیان چې د هغې جملې څخه یو هم د حرامو میاشتو عزت و. یعنی الله جل جلاله د خلقو د حساب د پاره دولس میاشتې پیدا کړي دي، چې د هغو څخه په څلورو میاشتو کې الله جل جلاله جنگ او تجاوز منع کړي دي، او دغه څلورو میاشتو ته اشهر حرم ویل کیږي، یعنی حرام میاشتې. او هغه څلور میاشتې دا دي: رجب، ذو القعده، ذو الحجه او محرم. اوس نو د ابراهیم علیه السلام په دین کې په دغه څلورو میاشتو کې جنگ او تجاوز حرام او ناروا و، مګر د خپل ځان څخه دفاع جائز او روا و. او هر جنگ چې په دغه حرامو میاشتو کې په عربو کې پیښ شوی دی، عربو و هغه جنگ ته حرب الفجار وایه، یعنی د فاجرانو جنگ، ځکه دا کار د الله جل جلاله پر حرماتو تجاوز و، او دا کار فاجرانو کاوه. او د فجار جنگونه پنځه دي، یعنی عربو په خپل ټول تاریخ کې په دغه حرامو میاشتو کې پنځه واره جنگونه کړي دي، او د فجار
په پنځم جنگ کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هم ګډون یا اشتراک کړی دی، چې دا هغه وخت وو چې د حوازن قبیلې په حرامو میاشتو کې پر مکه مکرمه حمله وکړه او قریشو د خپل ځان د دفاع دپاره د هغو سره جنگ کاوه، او دفاع خو بیا جایزه او رواوه. څرنګه چې دا جنگ د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم تر بعثت او رسالت د مخه وو، او رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هم په عمر کم وو، نو په دغه جنگ کې یې خپلو اکاګانو ته غشي ورکول. په حدیث شریف کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایي، ما د فجار په ورځ د حوازن په حمله کې خپلو اکاګانو ته غشي ورکول. نو عربو د ابراهیم علیه السلام د جن سره برابر په دغه څلورو میاشتو کې جنگ او تجاوز نکاوه، خو د بله طرفه د عربو ژوند او کاروبار پر دغه جنگو ولاړ و. که جنگ نه وای خواړه نه وه. یوې قبیلې به پر بلې قبیلې حمله کول، د هغو خوراکي مواد، سامانونه او حیوانات به په غنیمت اخیستل، او بندیان به ځینې نیول چې هغه به بیا د مرایانو پر قسم خرڅول. دغه د دوی ژوند، تجارت او کاروبار و. قانون د ځنګلو هر زورور به کمزوره خوړي، بېله جنګه د دوی ژوند په لوږه او مسکنت تېرېدی، او په دې څلورو میاشتو کې پر دوی جنگ منع و. خیر، رجب خو یوازې میاشت وه، دوی د جنگ څخه صبر کولای سوای، خو هغه نورې درې میاشتې ذوالقعده، ذوالحجه او محرم سره پسې وې. دغه درې میاشتې جنگ نه کول و دوی ته سخته تمامېده. نو یې د دغه مشکل د حل دپاره یوه لار وسنجول، چې هغه د حل لار داسې وه چې عربو یوه قبیله اختیار کړه، او دې قبیلې ته د میاشتو د اړولو واک او اختیار ورکړي، چې دوی کولای سي چې یوه میاشت په بله میاشت واړوي. مثلا دوی کولای سي چې د محرم میاشت چې جنگ پکښې حرام دی په سفره واړوي، نو جنگ جایز او روا سو، او بیا د سفرې میاشت د محرم میاشت وبولي، یعنی حلاله میاشت و حرامې ته واړوي، او بیا د هغې پر ځای هغه حلاله میاشت حرامه کړي. خو دغه د میاشتو اړول یوازې اهل نسی کولای سوای، دا د بل چا کار نه و. اوس چې اهل نسی مو در وښول، نو به بیرته هغه خپلې قصې ته راسو. کم وخت چې د ابرهه امر دغه د اهل نسی قبیلې ته راغلی چې تاسې به د حج او عبادت دپاره قلیس ته راځي، یعنی هغه کنیسې ته چې ابرهه جوړه کړې ده، نو دغه قبیلې سره وویل ابرهه قلیس جوړ کړي، غواړي چې دا به د کعبې شریفې په عوض کې د خلقو د عبادت ځای وي. دا هیڅ امکان نه لري. نو د دغه اهل نسی څخه یو نفر و یمن ته ولاړ او قلیس ته ورننوتئ. په هر قسم سره چې وو یو فارغ وخت یې پیدا کړي، او په قلیس کې یې انساني ضرورت ادا کړي، یعنی ګنګي او مرداري یې پکښې وکړه. په هغه سره یې د قلیس ټول دیوالونه ولړل، ټوله کنیسه یې مرداره کړه او وتښتېدی. دا خبر شاوخوا نشر سو. پخپله ابرهه راغلی او دا شایسته منظره یې ولیده، ډېر قهر ورغلی، ویل دا کار چا کړی دی؟ خلقو ویل دا د اهل نسی د قبیلې څخه یو نفر و چې دغه خلق د کعبې شریفې ډېر عزت کوي. ابرهه چې کعبه شریفه نه پېژندل، ویل کعبه څه شي ده؟ خلقو ویل کعبه یوه د ډبرو خونه ده چې ټول عرب او نور خلق د حج دپاره ورته راځي. د یمن خلقو د کعبې شریفې په باره کې ابرهه ته نور معلومات هم ورکړه. ابرهه ته دا معلومه سوه تر څو چې کعبه شریفه موجوده وي، د ده قلیس ته څوک د حج او عبادت دپاره نه راځي. نو یې د کعبې شریفې د نړولو نیت او اراده وکړه چې باید کعبه شریفه ونړوم. اوس نو ابرهه د کعبې شریفې د نړولو دپاره د یوه لوی لشکر د جوړولو امر وکړ. وایي، غواړم چې کعبه شریفه ونړوم. لشکر تیار او آماده سو. ابرهه د لشکر سره د یمن څخه د مکې مکرمې پر طرف رهي سو، او خپل زوی پر خپل ځای د یمن حاکم پرېښاوه، او په لشکر کې یې پر نورو فیلانو علاوه یو بل ډېر لوی فیل هم را رهي کړ،
چې پر دغه فیل یې د محمود نوم ایښی و او دا یې اراده وه چې په دغه فیل به کعبه شریفه نړوم. په لار کې د عربو قبیلې د ابرهه و مخ ته راووتې، غواړي چې دی د دغه کاره څخه منع کړي، ځکه د عربو قبیلې د ده تر حکم نه وی لاندې. نو د عربو د مشرانو څخه یو مشر چې نوم یې ذو نفر و یو لشکر جوړ کړي او د جنگ دپاره د ابرهه مخ ته وروتئ. خو د ذو نفر لشکر دونه نه و چې د ابرهه سره وجنګېږي، نو خود د ذو نفر قبیلې ماته وخوړه او په خپله ذو نفر اسیر ونیول سو، او ابرهه دی هم د خپله لشکره سره رهي کړي. بیا په لار کې د خصعم قبیلې ته دا خبر ورسېدی چې ابرهه غواړي چې کعبه شریفه ونړوي. دوی هم لشکر جوړ کړي چې مشر یې نفیل ابن حبیب و. خو تر لږ جنګ وروسته دې قبیلې هم ماته وخوړه او نفیل هم اسیر ونیول سو. خیر، ابرهه طائف ته ورسېدی. اهل طائف چې د ثقیف قبیله وه د ابرهه څخه وبېرېدل چې خلق به مو ووژل سي او طائف به په خرابه بدل کړي. نو یوه ابرهه ته نفر ورولېږل چې موږ په دې موضوع کې هیڅ دخل نه لرو، که ته کعبه نړوې وی نړوه، او د دې دپاره چې دا درته ثابته سي چې موږ بې طرفه یو او ستا په کار نه لرو، یو نفر به هم در سره ملګری کو چې تا ته لار در وښیي او کعبې شریفې ته دې ورسوي. نو د اهل طائف څخه یو نفر چې نوم یې زورغال و په خپله خوښه د ابرهه ملګری سو چې لار ور وښیي. نور عرب کله په دې راضي وه او هیڅوک داسې نه وه چې لار دې ور وښیي. خو دا یو لوی خیانت و چې زورغال وکړي. زورغال د ابرهه سره ملګری سو او د مکې مکرمې لار وښیي. کم وخت چې مکې مکرمې ته نږدې سوه، زورغال په لار کې مړ سو او هلته د مکې مکرمې او طائف په مابین کې شخ کړه سو، او د ده قبر د عربو دپاره د ډبرو د ویشتلو ځای وګرځېدی. یعنی هر وخت چې به عرب دلته تیرېده، د ده قبر به په ډبرو ویشتی او ویل به چې دا د خپل قوم خائن دی. حتی که عرب تر اوسه پورې د یوه خائن دپاره مثال راوړي، نو وایي فلانی زورغال دی چې خپل قوم ته خیانت وکړي او دشمن ته یې لار ور وښول. بیا نو ابرهه د مکې مکرمې و اطرافو ته ورسېدی او هلته د مکې مکرمې سربانانو د قریشو اوښان پیول. د ابرهه لشکر دا اوښان واخیسته او خپل د لشکر ځای ته بوتله. په دې اوښانو کې 200 اوښان د عبدالمطلب و، چې دغه عبدالمطلب زموږ د پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم نیکه دی، او عبدالمطلب د مکې مکرمې عمومي مشر او رئیس و. دا اخبار و مکې مکرمې ته ورسېده چې ابرهه راغلی دی، غواړي چې کعبه شریفه ونړوي او د قریشو اوښان یې هم بوتله. نو عبدالمطلب ورغی، غواړي چې د ابرهه سره وویني. خو ابرهه انکار وکړي، ویل نه غواړم چې په عربو کې د هیچا سره ووینم. عبدالمطلب و ذو نفر ته ورغلی، هغه ذو نفر چې د ابرهه سره بندي و، ویل کومه لار او طریقه نسته چې زه د دغه پاچا سره ووینم. ذو نفر ویل، لکه څرنګه چې ته مې وینې زه بندي یم. خو بیا هم اونیس چې د دغه محمود نومې فیل فیلوان او تربیه کوونکی دی او ابرهه ته نږدې دی. ورونو، هغه وخت فلوانانو د پاچاهانو په حضور دونه قدر او عزت درلود لکه نن ورځ چې د جنګي تیارو د ښه او تکړه پیلوټ قدر سته. نو ذو نفر ویل، زما او د دغه اونیس فلوان په لار کې یو څه تعلق او شناخت پیدا سوی دی، که دې خوښه وي زه به دغه اونیس ته ووایم چې ابرهه ته دې ورولي. د عبدالمطلب خوښه سوه، ویل ښه دی ته ورته ووایه. ذو نفر و اونیس ته وویل، دغه عبدالمطلب د قریشو د قبیلې لوی سردار او رئیس دی، که دې د ابرهه سره مخامخ او مقابل کې احسان به دې وي. نو اونیس یې واسطه سو او ابرهه هم عبدالمطلب ته د ملاقات اجازه ورکړه. عبدالمطلب چې ډېر شایسته او د دبدبې خاوند و هیبت یې درلود، هر چا چې به ولیدی بی اختیاره د ده عزت دی کېدی.
نو کم وخت چې دی د ابرهه و مجلس ته ورداخل سو د اولو لیدلو سره د ابرهه په زړه کې د عبدالمطلب عزت او هیبت پیدا سو. لوړ او با عزت شخص ورته معلوم سو. ابرهه چې پر یو مخصوص تخت کښېنستی کم وخت چې عبدالمطلب ولیدی زړه یې ورته وویل چې عبدالمطلب هم پر دغه تخت ورسره کښېنوي. خو د نورو حبشیانو څخه وشرمېدی نو ابرهه د خپل تخت څخه راکښته سو او د عبدالمطلب سره د ده د عزت د پاره پر مځکه کښېنستی او پوښتنه یې ځینې وکړه چې څنګه او څه لره راغلی یې. عبدالمطلب وویل ستا عسکرو زموږ اوښان بې ولیدي او په هغه جمله کې زما هم 200 اوښان سته، نو زه راغلم چې دغه زموږ حیوانات بیرته موږ ته راکړي. د دې خبرې په اورېدلو سره ابرهه ته ډېر قهر ورغلی. ویل کم وخت چې ما ته ولیدې ته مې تر دې لوی او لوړ وبللې، ستا عزت مې وکړي، ستا د عزت دپاره پر مځکه درسره کښېنستم، خو تا چې خبرې شروع کړې فقط اوښان غواړې. ما دا فکر کاوه چې ته به د کعبې په باره کې زما سره خبرې وکړې، هغه کعبه چې ته او ستا قوم یې عبادت کوي او معززه یې بولی، د الله جل جلاله کور یې بولی. ما فکر کاوه چې ته به ووایه دغه کعبه مه نړوه، مګر ته وایه زموږ اوښان راکړه. عبدالمطلب ورته وویل یا ابرهه، زه د اوښانو خاوند یم، دغه د دنیا مال دی چې زه حکم پر لرم او تصرف پکښې کوم، مګر کعبه هغه ځان ته مالک لري، خپل مالک یې ساتي. د کعبې په باره کې تپوسه او کار دی. که دا د الله جل جلاله کور و هغه الله جل جلاله یې ساتي. ابرهه ته دا خبره عجبه ښکاره سوه او امر یې وکړ چې د قریشو اوښان بیرته ورکړئ. او بیا یې عبدالمطلب ته وویل موږ د دې دپاره نه یو راغلي چې تا او ستا قوم ته آزار در ورسوو، زموږ کار د دغه خونې سره دی، غواړو چې دغه خونه ونړوو. که ته د ځان او ستا د قوم دپاره نجات غواړې نو تاسې د ښار څخه ووزی چې زموږ د آزار څخه خلاص سي. کم وخت چې موږ دغه خونه ونړول بیا بیرته تاسې مکې ته راسئ. خیر، عبدالمطلب د ابرهه څخه رهي سو او مکې مکرمې ته ولاړې. اهل مکه یې امر کړه چې د مکې څخه ووزی. د مکې مکرمې خلق هم د ښار څخه ووته او پر هغه نږدې غرو ورته کښېنسته ګوري چې څه پېښېږي. د مکې مکرمې ښار د خلقو څخه خالي پاتې سو. په هغه معینه ورځ چې ابرهه ټاکلې وه د ابرهه په امر لشکر سره د فله د کعبې شریفې پر خوا حرکت وکړي، غواړي چې کعبه شریفه ونړوي. فل سره د لشکره د کعبې شریفې و طرف ته ورهېدی. د مکې مکرمې خلق د غرو څخه ورته ګوري. کم وخت چې فل او لشکر تر مزدلفې تیر سوه دلته یوه شیله ده چې وادی محصر ورته ویل کیږي او تر دغه شیلې وروسته منا شروع کیږي. یعنی دغه شیله د منا او مزدلفې په مابین کې واقع ده. فل او لشکر چې و دغه شیلې ته ورسېده په دغه وخت کې هغه نوفیل ابن حبیب چې د ابرهه سره بندي و ځان خلاص کی او په ځغستا د پل و طرف ته ورغلی. د پل په غوږ وزړېدی او پر نارې یې کړه پرېوزه محموده پرېوزه، دا د الله جل جلاله کور دی. فل هم زنګون کت کی پرېوتی. دلته نو د ابرهه نفر راغله چې فل ولاړ کی. خو فل چې هر څه ولاړوي نه ولاړېږي، کشویه وهیه فل حرکت نه کوي. څو هغه اونیس فلوان راغلی، د فل مخ یې بل طرف ته واړاوه. فل ولاړ سو او ځي. فل چپه راسته د شا پر طرف هرې خواته ځي چې دوی غواړي و هغې خواته ځي، خو مخ پر کعبه شریفه هیڅ حرکت نه کوي. خلق په تعجب کې دي. دوی په پل اخته دي، مخ یې یوې خوا بلې خوا ته اړوي چې د لیرې په آسمان کې د مرغانو یو سیل راښکاره سو چې د آسمان مخ یې ټوله نیولی دي. خلق په تعجب کې سوه چې دا څه شی دي. کم وخت چې رانږدې سوه معلوم سوه چې دا د ابابیل مرغان دي. د ابابیل مرغان دونه کوچني دي لکه کوچنی چوغکي، لوی او غټ مرغان نه دي. او د هر مرغه سره درې د خټو څخه جوړې سوي ډبرې ورسره دي او دا ډبرې دونه کوچنۍ دي لکه د نخود یا ماشو دانې.
هر مرغه یو ډبره په مشوکه کې نیولې ده او دوه ډبرې په پښو کې نیولې دي په منګولو کې. کم وخت چې دا مرغان د ابرهه لشکر ته راورسېده نو یې د ډبرو په ویشتلو شروع وکړه. د دغه لشکر څخه چې و هر یوه ته ډبره ورورسېږي سبحان الله لکه یو میکروبي مرض چې یوه بدن ته داخل سي، غوښې یې تویږي، ویلې کېږي او لویږي تر څو چې مړ به سو. نو د ابرهه لشکر یو په بل پسې وژل کېده. ابرهه چې دا حال ولیدی په ځغستا سو تښتي، مګر د الهي لشکر څخه خلاصېده نسته. الله عز وجل پر ده یو مرض مسلطه کوي چې د هغه په واسطه یې د لاس ګوتې ولوېدې او ډنګرېدی و یمن ته په داسې حال کې ورسېدی چې دونه سوی و لکه یو د چرګ چچی او هلته مړ او هلاک سو. دا واقعه د محرم په میاشت کې پیښه سوه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر ولادت 50 ورځې د مخه وه. دغه د فیل او ابابیل واقعه الله جل جلاله په قرآن کریم کې موږ ته بیان کړې ده او په سورة الفیل کې فرمایي: الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تضلیل وارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلهم كعصف ماكول. دا واقعه دا الله جل جلاله دا قدرت معجزه و دا جي واقعي خبر دا هغه وقت په متمدنو او لوی مملکتو کې لکه فارس او روم نشر سو. ځکه ابرهه په یمن کې د نجاشي نائب و او حبشه بیا د روم د حکومت سره ټینګ او نږدې تعلقات درلوده. نو روم د حبشه په دغه واقعه خبر او فارس چبه روم او د هغه د حلفاو یا متعاهدینو خبرونه د جاسوسۍ د لارې لاسته راوړ او وهو به همیشه پکې ناست و دا خبر ورسېدی او د هغه وخت د مځکې د مخ هغه لوی او پرمختللي مملکتونه هم دغه دوه وه. نو دغه واقعې ټول عالم و ځان ته متوجه کی او عالم یې د بیت الله په شرف پوه او خبر کی. عالم ته دا معلومه سوه چې الله جل جلاله دغه ځای مقدی دی، لکه دا چې دغه ځای څخه د رسول الله علیه و آله وسلم د راتګ مقدمه وه. او عالم ته یې دا ورښکاره کړه که د دغه ځای د اهله څخه یو څوک د نبوت دعوه وکړي دا به عینا هغه شی وي چې د دغه واقعې تقاضا ده او د دغه ځای څخه راوتل دغه حکمت سر او چې الله جل جلاله ولې د مکې مکرمې مشرکان د هغه وخت پر اهل ایمان چې نصارا په داسې طریقه کامیابه کړ قدرت خبره وه. تاسې پوهیږئ چې د ابرهه لشکر څو نفره و؟ 6000 نفره د ابرهه د لشکر تعداد و او دا ټوله په کوچني مرغانو هلاک سوه. نو خود دا واقعه د دغه ځای څخه د نبی د راوتلو مقدمه وه. خیر، د دې واقعې په لیدلو سره د کعبې شریفې عزت د عربو په زړو کې نور هم زیات سو. څرنګه چې عربو جنتري نه درلوده نو دوی به د یوې لویې واقعې په پیښېدو سره خپل تاریخونه پیژندل. مثلا فلانی کار د حرب الفجار الاولا د مخه یا وروسته پیښ سو. دغسې یوه لو واقعه چې به د دوی په ژوند کې پیښه سوې وه په هغه به نور تاریخونه ښوول. نو دغه د فیل واقعه هم د عربو دپاره تاریخ وګرځېدی. مثلا فلانی کار د فیل تر کال یو کال د مخه وسو یا فلانی کار د فیل تر کال دوه کاله وروسته وسو. ورونو، اصلا د دنیا ټول تاریخونه همداسې دي. میلادي تاریخ د عیسی علیه السلام په زیږیدلو شروع سوی دی او زموږ مسلمانانو تاریخ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په هجرت سره شروع سوی دی. زموږ په وطن کې به هم داسې ویل کېده فلانی کار د وبا په کال وسو یا فلانی کار د بلوا په کال وسو، د سقاوی په کال یا د ترکی په کال داسې وسو. مقصد دا چې د فیل کال هم د عربو دپاره تاریخ وګرځېدی
او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم پکال او د فقع پنځوس مسته دنیا ته تشریف راوړی دي. ښه، اوس خو ابراهام مړ شو، مگر بیا هم د یمن حکم د حبشانو په لاس کې و، ځکه ابرهه خپل زوی چې یکسوم نومېدی په یمن کې د ځان په عوض پاچا ګرځولی و، او تر یکسوم وروسته د ابرهه بل زوی چې مسروق نومېدی د یمن پاچا سو. د مسروق په وختو کې یو نفر پیدا سو چې عرب او د یمن د اصلي اوسیدونکو څخه و. یوازې دا نه، بلکې د ربیعه ابن نصر پاچا اولادې سو. هغه بیا چې زموږ په قصه من چاو، هغه چې خوب یې لیدلی و، د دغه یمني عرب نوم سیف ابن زیزن و. دغه سیف چې اصلي عرب او د پخواني پاچا ربیعه د خاندانه څخه و، همیشه به په فکر کې و چې د یمن د اصلي عربو حکم د حبشانو په لاس کې دی، او دغه تجاوزګرانو څنګه د عربو مځکه په خپل قدرت کې راوستلې ده، او د ده د نیکهګانو پاچهي یې غصب کړې ده. نو یې نیت وکوي چې یو څه وکړي او د حبشانو څخه پاچهي بیرته واخلي، مګر د ده پخپله په حبشانو هیڅ زور نه رسېدی. نو به همیشه په فکر کې و او په چاره پسې ګرځېدی، څو ودې نتیجې ته ورسېدی چې ده د روم پاچا کومک وکړي. مقصد د شام ته ولاړی او د قیصر ملاقات ته ورغلی. قیصر چې د ده غوښتنه واورېده، د ده یې سوړ هرکلی وکوي او د ده غوښتنې ته منفي جواب ورکوي، یعنی د کومک وعده نور سره وکړ. او د دې سبب دا و چې قیصر نصراني و او حبشان هم نصارا و. قیصر نه غوښته چې د نصاراو په مقابل کې د اهل یمن کومک وکړي. کم وخت چې سیف ولیده چې د قیصر څخه یې شی لاسته نه ورځي، نو یې فکر وکړي چې د یوه عرب پاچا څخه کومک وغواړي. په دغه وخت کې یې نعمان ابن منذر چې په عراق کې با قدرته پاچا و ورپه یاد سو. او دغه پاچا هم د ربیع ابن نصر د اولادې څخه و. هغه ربیع ابن نصر چې خوب یې لیدلی و او خپله پاچهي او اولاده یې د یمن څخه عراق ته نقل کړي و، نو د سیف ابن زیزن په فکر کې دغه نعمان ابن منذر پاچا ور وګرځېدی، او د روم څخه مخ پر عراق رهي سو. څو نعمان ابن منذر پاچا ته ورغلی، خپل او د یمن حال یې ورته ووایه. نعمان ابن منذر ورته وویل، د حبشانو حکومت ډېر قوي دی او زما زور نه پر رسېږي، خو که ستا خوښه وي د حل یوه بله لار سته. هغه دا چې زه په کال کې یو وار و کسرا ته چې د فارس پاچا دی ورځم او د هغه په مشرفه کېږم. که ستوي تلیې صبر وکړه، وخت چې د تګ وخت راغلی ته به هم راسره ته به هم زما سره د کسرا ملاقات ته ولاړ سې، او هلته به و کسرا ته خپل شکایت بیان کې. سیف ابن زیزن چې بله چاره نه درلوده ویل ښه دی. نو دالته په حیره کې د نعمان ابن منذر سره تر هغو پاته سو چې د نعمان د تګ وخت راغلی. نو یې سیف هم د ځان ملګری کوي او فارس ته د کسرا د ملاقات دپاره ولاړه. اوس به د کسرا د دربار او مجلس شکل او عادت درته بیان کم. کم وخت چې ورته ورده کسرا ملک پکښې کېدی، نو به خلق په ولاړې ولاړ و، نه به کښېنستل. او پر هغه ځای چې کسرا کښېنستی، د هغه و مخته پرده وه، او هغه ځای نسبت و دغه نور سالون ته لوړ و. او پر دغه لوړ ځای بیا د کسرا تخت چې په قسم قسم جواهرو شایسته سوی و پروت و. او پر دغه تخت سربیره یو د سرو زرو د پاچهی تاج زړېدی، چې دا تاج تر اندازې زیات لوی و. ویل کېږي چې د دې تاج وزن نوي کې، او دا تاج د سرو زرو زیرانو لوړ په چت پورې تړل سوی و. تر دغه تاج لاندې د کسرا تخت او د ناستې ځای و. د ده او د خلقو په مابین کې پرده وه. دا پرده به نه ایسته کېده تر څو چې کسرا به راغلی او پر هغه خپل خاص د جواهرو پر تخت به کښېنستی، او هغه تاج چې د دروندوالي په سبب د پر سر نسوای ایښولی، نو به دی تر هغه لاندې کښېنستی او هغه به
پر سر برابر کی بیا به هغه پرده چې د ده او د خلقو په مابین کې وه کش سوه. خلق خو به په ولاړي ولاړ وه. کم وخت چې به د کسرا دغه عجب او شانداره شکل او منظر ولیدی نو به ټولو سجده ورته وکړه، العیاذ بالله. حتی پاچهانو هم سجده ورته کول، دغه نعمان ابن منذر هم سجده ورته کول. اوس نو سیف ابن زیزن په دغه مجلس کې د کسرا د ملاقات په انتظار ولاړ دی. څو چې پرده پورته سوه او ټول خلق پر سجده پرېوتل، بې له سیف څخه ده سجده ونه کړه، فقط سر یې وښوراوه. کسرا ته قهر ورغلی، ویل دا احمق څوک دی چې ما ته سجده نه کوي؟ ورونو، کبر او غرور د انسان څخه هر څه هیروي. که یو څه فکر وکړو، آیا هغه څوک چې خواړه خوري او بیا د هغو د استلو ضرورت ورته پیښیږي د دې وړ او لایق دی چې عبادت کې وسي او یا دې هغه رب وبلل سي؟ خیر، فورا سیف ورته راوستل سو. کسرا ویل، ولې دې سجده ونه کړه؟ سیف ویل، هغه غمونه چې زما سره سته هغو د کسرا د سجدې څخه مشغوله کړم. کسرا ویل، څه غمونه لرې؟ د خپل بیان ورته وکی چې حبشانو د یمن کړې پلرو کګانو او پاچهي ځینې غصب کړي دي، او زه راغلی یم چې ستا څخه کومک وغواړم چې یمن د حبشانو څخه راخلاص کړې. کسرا و خپلو مشاورینو او وزیرانو ته مخ ور واړاوه، ویل څه وایست؟ هغو ورته ویل، دا یې موږ یمن د حبشې څخه خلاص کړی او دته مو ور تسلیم کړي، نو موږ څه فایده وکړه؟ د عربو په مځکه کې کم د فایدې شی نسته چې موږ د هغه د پاره د کسرا لشکر و یمن ته ولیږو. کم وخت چې زموږ مصلحت او فایده نه وي، نو د لشکر لیږل بې فایدې دي. مشورې وروسته د سیف د کومک کولو څخه انکار وکړي. ورونو، نن ورځ هم د دنیا د لویو او قوي مملکتو دا قانون او عادت دی، په کم ملک چې خپلې خاصې ګټې او فایدې ونه لري هغه ښه ونه څېړي، حساب ورته ونه کړي، هېڅکله خپل عسکر او فوجونه هلته نه لیږي. خو دا چې ځینې کسان د هغو په هدف او مقصد نه پوهیږي او یا ځان نه په پوهوي، دا د هغو جهالت دی. که نه هېڅوک خپل عسکر د بل په ملک زما او ستا دپاره نه وژني. خیر، څرنګه چې کسرا پاچا وو او نه غوښته چې څوک په خالي لاس پرېږدي، نه یې امر وکړي چې وده ته دروغه در او جوړه کالي ورکړي. فورا دا پیسې او کالي ورکړه سوه. مګر سیف د دې دپاره نه و راغلی چې پیسې واخلي، بلکې هغه د یمن پاچاهي غوښته. کم وخت چې سیف د کسرا د قصر څخه راووتی، دستی د دغه پیسو په ویشلو شروع وکړه. خلق پر راټول دي او دی پیسې ورکوي. دا خبر و کسرا ته ورسېدی چې هغه نفر پیسې و نورو خلقو ته ورکوي. کسرا ویل، دا ځوان د یوه حاله خالی نه دی، بیرته یې راولی. سیف چې یې راوستی، کسرا ویل، ما و تا ته هدیه درکړه او تا هغه و خلقو ته تقسیم کړه، د دې څه سبب دی؟ سیف ویل، زه او سرو سره نه لرم، زه د داسې مځکې څخه راغلی یم چې غرونه یې سره او سپین زر دي. په دې خبره د غوښته چې په کسرا کې تمعه پیدا کړي او د ده کومک وکړي. ویل، زه د بل غرض دپاره راغلی وم، زما زر نه دي په کار. دلته په کسرا کې هم تمعه پیدا سوه. بیا یې د مشاورینو سره مشوره وکړه. هغو ورته وویل، موږ خو تر اوسه پورې نو خبر چې په یمن کې سره او سپین زر سته، دا نوی خبر دی. کسرا وویل، تاسې نه ولیدی چې دراهم یې و خلقو ته ورغورځول؟ دا د دې علامه ده چې دی و دراهمو ته اړ او محتاج نه دی. اوس نو کسرا او د ده مشاورین په تردد کې دي چې کومک یې وکړي که یا. هلته خو په دوی کې تمعه هم پیدا سوې ده. په آخر کې پر دې فیصله وکړه چې موږ په بندیخانو کې داسې خلق لرو چې پر هغو د وژلو امر سوی دی چې باید مړه کړه سي. دغه خباسو لشکر به ځینې جوړ کړو، د سیف ابن زیزن سره بیا ولیږو. که دوی پر حبشه کامیابه سوه، یمن ستاسو، او که مړه سوه، دا موږ راغواړو. راویل، دا ښه فکر دی.
نو یې د بندیخانو څخه داسې خلق راټول کړه چې د وژلو امر پر سوی و. په دې خلقو کې غله، مجرمان، قاتلان او سیاسي بندیان و. د دې ټولو نفرو شمیر و اتو سو نفرو ته ورسېدی، او یو نفر یې د خپلو صاحب منصبانو څخه د دوی مشر مقرر کړ چې نوم یې اخرز و. اخرز په جنگ پو قوي او تجربه کار سړی و. نو یې د دغه اتو سو نفرو څخه لشکر جوړ کړ او د سیف ابن زیزن په ملګرتیا یې یمن ته ولېږل. دغه نفر په اتو کښتیو کې سپاره سوه، اول فرات ته ورداخل سوه، او بیا خلیج العرب ته، او بیا بحر العرب ته، تر څو چې وعدن ته ورسېده. او حبشانو ته هم دا خبر ورسېدی چې د کسرا لشکر را رهي دی. هغو هم د لشکر په جوړولو شروع وکړ. سیف ابن زیزن هم په یمن کې د هغه خپلو طرفدارانو په راټولولو شروع وکړه، کم چې عرب او د یمن خلق و او د حبشانو حکم یې نو خوښ چې د دغه فارسیانو د لشکر کومک وکړي. بالاخره د دغه دوو لشکرو په مابین کې جنگ شروع سو، چې یو د حبشې لشکر و او بل د فارسیانو. د حبشې د لشکر مشر په خپله مسروق چاو هزوی، او د فارسیانو د لشکر مشر اخرز و. اخرز ډیر قوي او شدید سړی و. وایي د ده غشي او لیندۍ لطفا فتا واړه. د لشکر مشر په خپله مسروق د یمن پاچا و چې د ابرهه زوی دی، او د فارسیانو د لشکر مشر اخرز و. اخرز ډیر قوي او شدید سړی و. وایي د ده غشي او لیندۍ د ډیر قوت په سبب بیا له ده څخه بل چا نه سوای استعمالولی. اوس چې جنگ شروع دی، اخرز ولاړ دی، د جنگ حالاتو ته ګوري او څارنه یې کوي، د جنگ نقشه جوړوي. نو پوښتنه یې وکړه، ویل د حبشانو پاچا پیژنې؟ سیف ویل هو. هغه سړی وینې چې ورېښمین کالي یې اغوستي دي او پر فلس اندي یې سور دی؟ اخرز ویل هو. ویل دغه نفر یې پاچا دی. اخرز ویل اوس یې پرېږده تر هغو چې د فلس څخه کښته کېږي. بیا و اخرز ته وویل چې د فلس څخه راکښته سو پر آس پور پرېږدئ. څه وخت وروسته اخرز ته وویل سوه چې اوس پر غاتره یا قچره سپور سو. ویل ها، د خره پر لور اوس یې حال ګوري. دغه اخرز د خپل لشکر شا ته ولاړ و، د هغه ځای څخه یې غشی ورته برابر کړي. مسروق یې د دوو سترګو په مابین کې هغه د یاقوت پر ځای ویشتی، او غشی یې د سر تر هغه بل طرف ووتی. مسروق د ابرهه زوی ووژل سو، او د ده په مرګ د حبشې لشکر ماته وخوړه، او د فارسیانو لشکر پر یمن مسلط سو. کم وخت چې فارسیان کامیابه سوه، نو یې حکومت و سیف ابن کې دوی په حکومت جوړ. او دغه خبره تر اوسه پورې په یمن کې متل ده، وایي دا غوټه د سیف ابن زیزن غوټه ده، خلاصېده نه لري. د یمن د خلقو دا عادت و چې کم وخت به دوی ته مشکل پیښ سو، نو بې کومک د خارجانو څخه وغوښتئ. خو کم وخت چې به هغه خارجان راغله، د دوی مشکل به تر هغه اول هم زیات سو. هو، د یمن خلق اوس د حبشې د حکومت څخه خلاص وه، مګر د فارسیانو تر تسلط لاندې سوه. بیا نو کسرا د خپل طرفه څخه یو والی پر یمن مقرره کړي چې نوم یې مرزبان و. کم وخت چې هغه مړ سو، بیا د هغه زوی توبوجان د یمن والی سو. څه موده وروسته دغه توبوجان کسرا ایسته کوي، او د هغه پر ځای بازان د یمن والی مقرره کوي چې دا ټوله فارسیان وه. محترم ورونو، د رسول اکرم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم بعثت او د نبوت شهرت
په هغه وخت کې و چې د یمن حاکم بازان و. په دغه وخت کې چې بازان د کسرا د طرفه پر یمن والی و، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د فارس پاچا کسرا ته یو خط او رساله ولیږل چې په اسلام کې داخل سه. خو کسرا بې له دې څخه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لیک ووایي، هغه یې څرک او ټک ټک کی، او د قاصد په باره کې یې د وژلو اراده وکړه. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دا خبر ورسېدی، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې د زما لیک ټک ټک کی، الله جل جلاله دې د ده پاچاهي ټک ټک کی. کسرا ته چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لیک په لیدلو سره ډیر قهر ورغلی و، ویل دا څوک دی؟ یو صحرایي عرب غواړي چې زه د ده متابعت وکم؟ د کسرا متکبر دماغ هیڅکله دا نه قبلول، او د دې مثال د ده د پاره داسې و لکه نن ورځ چې په یوه ډیره لرې صحرا کې یو کوچنی کلی واقع وي، او د دغه کلی یو نفر دی د امریکا د حکومت څخه وغواړي چې د دین تایید سي. کسرا هم په هغه د مځکې مخ لوی پاچا و، او دا خبره ډیره عجبه ورته ښکاره سوه. دې موضوع ته یې په ډیره سپکه وکتل، نو یې د سرور کائنات رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نیولو دپاره لشکر ونه لیږي، بلکې د یمن والی بازان ته حال ولیږي چې هلته په جزیرة العرب کې یو نفر پیدا سوی دی او غواړي چې زه د ده متابعت وکم، دغه نفر و ماته راولیږه. بازان هم د جزیرة العرب خلق ضعیفه وبلل، فقط دو نفره یې و مدینې منورې ته ولیږل، ویل ورسی، او دغه نفر ته ووایست چې د لشکر ولیږلو او جنګ کولو ته ضرورت نسته، بې له عذره او ځنډه ځان تسلیم که. اسلام او مسلمانان ډیر ضعیف ورته ښکاره کېدل، او دوی خپل ځان د دنیا لوی قدرت باله. نو دغه دوه نفره و مدینې منورې ته ورسېدل، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او ورته ویل چې زموږ سره بازان ته ولاړ سه، او هغه دې بیا کسرا ته لیږي ځکه کسرا ته یې. رسول الله صلی الله علیه و آله تاسي نن شپه استراحت وکي، او ستاسي جواب به سبا درکم. خلق چې سبا و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د جواب اخیستلو د پاره راغله، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل بازان ته ووایست چې زما رب نن شپه ستا رب کسرا ووژي. نفر وویل که نن شپه کسرا وژل سوی وي، نو تا ته خبر چا راوړي؟ د فارس څخه تر مدینې منورې پورې په یوه میاشت، بلکې تر هغه هم زیات خبر را رسیږي، ته څنګه خبر سوې؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د الله جل جلاله د طرف څخه وحی را تراغلی. نفر وویل ستا جواب و موږ ته دغه دی؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل هو، ولاړ سی بازان ته دغه حال ووایست. نو دوی هم رهیس و تر څو یمن ته ورسېده، او بازان ته یې دا بیان وکړي چې موږ ویل ځان تسلیم که، او ده ویل چې کسرا ووژل سو. تر دغه وخته لا د کسرا د وژل کېدو خبر د فارس څخه و یمن ته نه و رسېدلی. نو بازان پوښتنه وکړه چې دا کومه شپه وه چې ده ویل کسرا ووژل سو؟ هغه شپه یې وروښول چې فلانۍ شپه وه. بازان ویل انتظار وکړي. پس له څوارلس ورځو و یمن ته خبر راورسېدی چې کسرا په فلانۍ شپه د خپل زوی د طرفه ووژل سو. دا عینا هغه شپه وه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویلي وه چې نن شپه. نو بازان وویل په والله دا معلومات بې له نبي څخه و بل چاته نه کېږي. نو یې ایمان راوړی او مسلمان سو. او هغه نور فارسیان چې په یمن کې وه د بازان د مسلمانېدو په سبب ټول ورسره مسلمانان سو. او بازان وویل تر دې وروسته موږ د مدینې د حکم تابع یو، نه د فارس. تر دغه وروسته یمن او د هغه حکومت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو د حکم تابع و، نه د کسرا. نو د بازان الفارسی رضی الله تعالی عنه په مسلمانېدو سره اسلام و یمن ته داخل سو، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم دغه بازان د یمن پر حکومت د ده د وفات تر وخته پریښاوه. کم وخت چې بازان وفات سو، نو د ده زوی شهر د یمن حاکم وګرځېدی، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم پر دغه حکومت پریښاوه.
ترسو چی الاسود العنسی پا یمن کی پیداسو او دا نبوت دا وعی وکره او شهر دا بازان زوی مرکی او دا یمن حکومت ونیوی دا واقعات دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا حیات پا آخر وقتو کی پیش اسو او دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عادت داو کم پاچهان چی با پا اسلام مشرفه کیده هغه پر هغه خپل حکومت پریښول نی استکول دا هغه معلومات و چې یمن څنګه د فارس په حکم کې داخل سو او بیا څنګه د فارس د حکم څخه ووتی او په اسلام کې داخل سو اوس به یو بل قصه درته بیان سي چې دا قصه هم د سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم په ژوند پورې تعلق لري او دا قصه د قصی ابن کلاب ده چې دغه قصی د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم څلرم نیکه دی ستاسې به هغه د مخه بیان په یاد وي چې د جرهم قبیله څنګه د یمن څخه و مکې مکرمې ته راغله او د دوی څخه اسماعیل علیه السلام چې د ابراهیم علیه السلام زوی وو ښځه وغوښته او اوس دغه موجوده عرب مستعرب د اسماعیل علیه السلام او د جرهم لمسان دي او د مکې مکرمې امارت او اداره د دوی په لاس کې وه او بیا د جرهم پر قبیله او د اسماعیل علیه السلام پر لمسیانو د خزاعه قبیلې حمله وکړه چې په جنگ او زور یې د مکې مکرمې حکم ځینې واخیست که څه هم د اسماعیل علیه السلام لمسیان دا هلته په مکه مکرمه کې اوسېدل خو قدرت او د شی اختیار یې نه درلود بلکه حکم او امریت ټول د خزاعه د قبیلې وه او دا بیان مهم درته وکړي چې د خزاعه د قبیلې مشر عمر ابن لحی څنګه د دوی ودین ته تغییر ورکړي او شرک یې پکښې داخل کړي او دغه د خزاعه قبیلې تقریبا 1500 کاله پر مکه مکرمه حاکمیت درلودی خو د اسماعیل علیه السلام د اولادې بیا هم زړه غوښتی چې قدرت خپل لاسته راوړي ولې چې مکه مکرمه اصلا د دوی وه او حکم یې هم د دوی په لاس کې و مګر دا کار یې نه سوای کولی ځکه قدرت یې نه درلودی تر څو چې د اسماعیل علیه السلام په اولاده کې د قصی ابن کلاب په نامه سره یو نفر پیدا سو ورونو د اسماعیل علیه السلام په اولاده کې یو فهر دی یعنی یو نفر و چې نوم یې فهر دی چې لقب یې قریش و او د ده و اولادې ته قریش ویل کیږي کم وخت چې قریش ذکر او یاد سي مقصد یې د دغه فهر اولاده ده او فهر د اسماعیل علیه السلام د نږدې لمسیانو څخه دی نو ټوله قریش د دغه فهر اولاده ده او قصی ابن کلاب هم د فهر د اولادې څخه دی دغه قصی ابن کلاب ته الله جل جلاله ډیر مال او غنا ورکړی وه په خپل قوم کې مشر او سردار و او بیا یې د حلیل د لور سره واده وکړي چې دغه حلیل په دغه وخت کې د خزاعه د قبیلې او مکې مکرمې عمومي مشر او رئیس و دې واده د قصی ابن کلاب شرف نور هم ورزیات کړي ځکه یو خدای د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه و او بل د ده ښځه د خزاعه د قبیلې او د مکې مکرمې د رئیس لور وه او په عین وخت کې غنی او مالدار هم و په خپل قوم کې مشر او د عزت خاوند و کم وخت چې د دغه قصی اولادونه زیات سوه نسل یې ډیر سو نور یې هم عزت او دبدبه پیدا کړه نو دا فکر ورسره پیدا سو چې د خپلو پلرو ملک او حکم بیرته لاسته راوړي په دغه وختو کې د ده خسر چې حلیل نومېدی او د خزاعه د قبیلې رئیس و مړ سو نو قصی ابن کلاب اعلان وکړي چې دی د مکې مکرمې مشر او سردار دی او د دې کار دپاره د خپلو ورونو د اکا د زامونو او خپل قوم څخه کومک وغوښتی او هغو یې هم کومک وکړي خلق ورته راټول سوه اوس نو په مکه مکرمه کې د جنګ دپاره دوه لشکره جوړ سوه چې یو د قریشو د قصی ابن کلاب لشکر دی او بل د خزاعه د قبیلې لشکر دی جنګ پر شرب او د مکې مکرمې پر حکم دی کم وخت چې جنگ شروع سو ډېر کسان ووژل سوه او د دواړو طرفو څخه ډېر خلق مړه سوه خلقو چې دا قتل او مرګونه ولیده نو عادل او پوهانو خلقو د صلح دپاره د دوی په مابین کې مداخله وکړه
ویل تاسی باید بیل جنگ د منصفانو په حکم پیسلا وکی بیانو دوارو ترپو د منصف پر حکم اتفاق وکی او یو سپنجری سړی چې ډیر حشار او د عربو د پوهانو څخه وو د منصف او پیسلا کون کی په صفت وټاکی چې د دغه سړی نوم یعمر ابن عوف وو دوارو قبیلو پر دې اتفاق وکی چې یعمر ابن عوف مو منصف دی او دوارو ترپو ډیر شدید قسمونه یاد کړه چې دغه یعمر ابن عوف چې هر پیسلا وکړه به له کوم دلیل منو او هیڅوک پر هغه حکم اعتراض نسی کولای او پر دغه اتفاق او قسمو یې شاهدان هم ودرول. اوس نو ټول خلق و دغه یعمر ته راټول سوه او د مدعیانو څخه هر یو غواړي چې خپل دلایل ووایي. اول قصی ابن کلاب ولاړ سو او ویل دا زما د پلرو ملک دی، اسماعیل علیه السلام زما نیکه دی او هغه اول سړی دی چې په مکه کې اوسېدلی دی او زمزم هم د هغه د پاره الله جل جلاله پیدا کوي، کعبه شریفه هم هغه جوړه کړې ده او د خزاع قبیلې دا ملک په زور لاندې کړی دی. هو دا صحیح ده چې دوی 1500 کاله دلته حکم کړی دی، خو د اولې ورځې څخه دوی د زور څخه کار اخیستی دی او د بل حق یې خوړلی دی او دغه کعبه شریفه هم زما نیکه جوړه کړې ده. ویل اوس دې نو دوی خپل دلیل وایي، مګر د خزاعه د قبیلې سره هیڅ د یادولو وړ دلیل نه و، ځکه رښتیا هم دوی ټول شیان په زور غصب کړي وه. اوس نو یعمر حکم کوي، ټول خلق په انتظار او چپه خوله دي. یعمر وویل د مکې مکرمې ټول شیان د قصی ابن کلاب دي. چې هغه شیان څه شوه؟ رفاده، سقایه، حجابه، کسوه او ندوه دي. هر امر او هر واقع په قصی ابن کلاب پورې تعلق لري او خزاعه لره په مکه مکرمه کې هیڅ اختیار او تصرف نسته. په دې پیسله سره ټول شیان د خزاعه د لاسه ووتل او هر څه د قصی ابن کلاب په تصرف کې سوه. د ټولو عربو ټول شرف د ده و لاسته ورغلی. اوس نو قصی ابن کلاب بیل اختلافه د مکه مکرمه عمومي رئیس او سردار سو او خزاعه هم ټول شیان و ده ته تسلیم کړه، ځکه وعده یې کړې وه او قسمونه یې یاد کړي وه. قصی ابن کلاب چې ډیر سخي سړی و نو د حاجانو ټول مصرف یې د خپله ماله څخه کاوه. د حاجانو اوبه او خواړه دی برابروي. د خلقو په زړو کې نور هم محبت زیات سو. قصی ابن کلاب و کعبی شریف ته نږدې د قریشو د اجتماع او مشورو د پاره یوه ډیره لو خونه یا سالون جوړ کړي چې نوم یې د دارون ندوه پر کښېښاوه. نو دارون ندوه یو تعمیر و چې په هغه کې د قوم اجتماع، مجلس او مشورې کېدلې. دا دارون ندوه داسې ځای و چې د اهل مکې ټوله پیسلې په دغه ځای کې کېدې. د قریشو په مابین کې هیڅ عهد او اتفاق بې له دغه دارو ندوه بل ځای نه کېدی. حتی د نورو قبایلو سره هم هر قسم وعدې او پیسلې، قراردادونه او عهدونه په دغه دارو ندوه کې کېده. هیڅ مشوره د جنگ او صلحې، هیڅ پیسله بل ځای نه کېده بې له دغه ځای څخه. دا کار تر دغه نور هم مخته ولاړی. هغه دا چې په مکه مکرمه کې هیچا بل ځای واده نه کاوه مګر په دارو ندوه کې، چې دار قصی ابن کلاب هم ورته ویل کېده. دا هغه دارو ندوه ده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت په ورځ د قریشو مشران په دغه ځای کې سره جمع سوه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو فیصله یې وکړه. او دا هغه کور دی چې دلته د مسلمانانو په مقابل کې د جنگ فیصله وسوه. مقصد دا چې د عربو او قریشو ټول حکم او شرف په دارو ندوه کې و، ټول فیصلې یې په دغه ځای کې وې او د دې کور مؤسس قصی ابن کلاب و. او دغه قصی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څلرم نیکه دی. کم وخت چې قصی ابن کلاب سپنجری او ضعیفه سو او دا ور معلومه سوه چې اوس نو مرګ را نږدې دی، نو یې خپلو اولادو ته وکتل
چې ټول په مکه مکرمه کې د خپل او اخلاق او پوهې په سبب قدر عزت او شرف لري بیل عبد الدار څخه نو د ځان سره دا فکر وکړي چې نور خو ټول په خپل د عزت خاوندان دي او عبد الدار چې تر ټولو مشر هم دی په خلقو کې عزت نه لري نو راسه د مکې مکرمې مشرتوب و ده ته ورکړه چې دی هم په دغه مشرتوب د عزت خاوند سي نو یې وسط وکړي چې تر ما وروسته د مکې مکرمې ټول مشرتوب د عبد الدار دی کم وخت چې دی مړ سو زامونو یې هم ټول منصبونه و عبد الدار ته پرېښول مګر کم وخت چې بیا عبد الدار مړ سو بیا نو د قصی زامونو د مشرتابه وظیفې په خپل مابین کې سره تقسیم کړې د عبد الدار و اولادې ته سدانه او حجابه ور پرېښول عبد مناف او د ده اولادې ته چې بني هاشم دي سقایه ور ورسېدل خیر د قریشو و ټولو شاخو ته چې د قصی ابن کلاب اولاده وه خاصه خاصه وظیفه ورکول سوه د قصی ابن کلاب یو زوی عبد مناف نومېدی چې د دغه عبد مناف بیا هاشم مطلب او نور زامن وه یعنی د عبد مناف زامن څوک وه هاشم مطلب او نور او د هاشم د اولادې څخه یو هم شیبه دی ورونو د شیبه پلار هاشم تر مکې مکرمې د دباندې عربو څخه یوه ښځه چې د شرف او عزت خاونده وه په نکاح کړه څرنګه چې دې ښځې په خپل قوم کې ډېر لوړ مقام او عزت درلودی نو دا هلته د خپل قوم سره تر مکې مکرمې دباندې اوسېده او هاشم به هلته ورتلی او د واده د شرطو څخه یو شرط دا و چې طلاق د دې په اختیار و ځکه دا شریفه مالداره او د عزت خاونده وه د هاشم د دغه ښځې څخه زوی پیدا سو او د دغه زوی نوم یې شیبه کښېښاوه څه موده وروسته هاشم مړ سو او شیبه د خپلې مور سره تر مکې مکرمې دباندې اوسېږي کم وخت چې شیبه د هاشم زوی د بلوغ وسن ته ورسېدی نو یې اکا چې مطلب نومېدی او د هاشم رور و د شیبه و مور ته ورغلی او ویل زه هلک راسره بیایم هغې ویل څنګه یې بیایې دا زما زوی دی باید زما سره وي مطلب ویل زوی دی اوس غټ سو او د سړیانو و درجې ته ورسېدی او دی په خپل قوم کې د سردارانو او اشرافو څخه دی دی د قصی ابن کلاب د زامنو څخه دی دا نه ښایي چې بې له بکې په بل ځای کې واوسېږي ځکه هلته د ده شرف عزت او احترام سته ښځې چې د شرف او سردارۍ نوم واورېدی ویل اختیار به ده ته پرېږدو چې ستا سره ځي او که زما سره پاتېږي کم وخت چې اختیار و شیبه ته ورکوي ده ویل د اکا سره ځم ځکه دی پوهېدی چې هلته شرف او عزت سته او ده ته هم دغه شرف ډېر اعتبار درلودی که څه هم د ده عمر لږ و خو د شرف په قدر پوهېدی اوس نو شیبه د خپل اکا سره د هغه پر اوښ تر شا ورسره سپور سو کم وخت چې مکې مکرمې ته داخل سوه هغه وخت عادت داسې و چې خلقو به همیشه نوي نوي مرایان رانیول نو خلقو چې شیبه د مطلب سره ولیدی چې تر شا یې پر اوښ سپور دی د خلقو دا خیال سو چې مطلب نوی مرایی رانیولی دی نو یوه شیبه ته عبدالمطلب ویل یعنی د مطلب مرایی که څه هم وروسته بیا خلقو ته دا معلومه سوه چې دا د هاشم زوی شیبه دی او د مطلب وراره دی خو شهرت یې په عبدالمطلب سره پیدا کړي دغه عبدالمطلب چې اصلي نوم یې شیبه دی او د هاشم زوی دی او هاشم د عبد مناف زوی دی او عبد مناف د قصی ابن کلاب زوی دی زموږ د نبی محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نیکه دی خیر عبد المطلب ځوان سو او واده یې وکړي د ده اول اولاد چې زوی و حارث نومېدی چې د ده تر ټولو اولادو مشر و کم وخت چې دغه حارث لوی او ځوان سو البته عبد المطلب نور اولادونه هم درلوده خو هغه کوچنیان وه په دغه وخت کې عبد المطلب خوب ولیدی هغه داسې دی بدو او یو چا پر ژغ کړه طیبه وکینه ده ویل طیبه څه شي ده خو هغه ناره کوونکی ولاړی دی په تعجب کې سو چې دا څنګه خوب و دوهمه شپه بیا بیده دی چې یو څوک ورته وایي بره وکینه ده ورته ویل بره څه شي ده ناره کوونکی بیا ولاړی
نو د ده په زړه کې ور وګرځېده چې یوه کیسه شته، ځکه داسې تکراري خوب بې څه نه وي. درېیمه شپه بیا په خوب کې هغه ناره کوونکی ورته راغلی، ویل مضمونه وکینه. ده ویل مضمونه څه شی ده؟ هغه ناره کوونکی بیا ولاړی. اوس نو بالکل د ده یقین سو چې یو لوی او مهم کار شته چې د هغه په باره کې درې ورځې پرله پسې خوب وینم. داسې مکرر خوب په عادي ژوند کې څوک نه ویني. څلورمه شپه بیا عبدالمطلب خوب ویني چې یو څوک ورته وایي زمزم وکینه. ده ویل زمزم څه شی دی؟ دا وار ناره کوونکی نه ولاړی او ورته ویې ویل هېڅکله نه وچیږي او نه بهیږي، حاجان به په اوبوي او دغه زمزم د لرشین او وینو په مابین کې پر هغه ځای دی چې سپین وزرې کارګه مشوکه وهي د میژانو د کلي سره، چې په پښتو میژتون ورته وایي. دا خبرې د عبدالمطلب په زړه کې حفظ او یاد سوې او پوه سو چې ده ته د زمزم د کیندلو وظیفه ورکول سوه. دی باید زمزم وکیني. زمزم په اهل مکه کې مشهور وو، اورېدلی یې وو، مګر ځای چاته نه وو معلوم چې چیرې دی. او دا هم مشکله او ناممکنه وه چې د کعبې شریفې ټول اطراف دي د زمزم د پیدا کولو دپاره وکیني. مګر اوس عبدالمطلب ته د زمزم په کیندلو سره امر وسو. دا اشارات او علامات ورته وویل سوه، ځای تقریبا معلوم سو. خو عبدالمطلب ته یو بل تکلیف پیش دی. هغه دا چې نور قریش کله وده ته اجازه ورکوي چې د کعبې شریفې پر شاوخوا کیندل وکړي، او دی هم بې له دغه یوه زوی څخه چې ځوان دی بل مدافع او کومک کوونکی نه لري. خو په دا سبا دی او د ده زوی حارث دواړه د کوره راووته او کعبې شریفې ته ورغله چې زمزم پیدا کړي او ویکیني. اوس نو په هغه علامو پسې ګرځي چې وده ته په خوب کې ویل سوي وې. اوله علامه دا وه چې په مابین کې د لرې او وینو. دوهمه علامه پر هغه ځای چې سپین وزرې کارګه مشوکه وهي. او درېیمه علامه د میژتون سره. دی د کعبې شریفې پر شاوخوا په دغه علامو پسې ګرځي، مګر علامې هیڅ نسته. دی پر دغه حال و چې یو څو نفره راغله غواړي چې یوه غوا د هغه بد سره حلاله کړي چې اساف نومیږي. دا بیان خو مو د مخه درته کړی دی چې اساف او نائله څوک وه او څنګه بوتان سوه. نو دغه نفر و هغه غوا حلاله کړه، د اساف سره یې وینې توی سوې، مګر دغه حلاله سوې غوا د هغه ځای څخه وغورځېده، وینې ځینې بهیږي او غوا ځغلي، څو بل ځای غزاره سوه. نفر پسې ورغله، د غوا پاته کار یې هلته وروکړي، لرې او کلمې یې هلته ځینې راوویستل. اوس نو عبدالمطلب ته اوله علامه ورمعلومه سوه چې دا یې ویني او هغه یې لرې یا لرشین. د دغو دوو په مابین کې د زمزم څا دی. خو بیا هم دغه منطقه ډېره لو او پراخه منطقه ده، نسي کولای چې ټوله وکیني. اوس نو په دغه ځای کې ګرځي چې پر میژتون پیر سو. دا هم دوهمه علامه سوه. مګر دا د میژانو شار هم یوه لو منطقه ده، بیا هم مشکله ده چې دا ټوله منطقه وکیني. په فکر کې دی چې څه وکړي. په دغه وخت کې یو کارګه یا ټپوس راغلی چې په وزرو کې یې سپینې بڼې وې. کارګه عادتا ټوله تور وي، خو وده ته په خوب کې ویل سوي وه چې غرابي اعصم، او غرابي اعصم په عربي کې و هغه کارګه ته ویل کیږي چې په وزرو کې یې سپینې بڼې وي. نو دې کارګه و هغه میژتون ته نږدې مځکه په مشوکه وهل. عبدالمطلب پوه سو چې دا هغه د مقصد ځای دی، نو یې د هغه ځای په کیندلو شروع وکړه. خو قریش پر راټول سوه، ویل دا څه کوې؟ د اساف او نائلې په مابین کې مځکه کینې؟ موږ هیڅکله اجازه نه درکوو چې ته و کعبې شریفې ته نږدې مځکه وکینې. ده پر خپل زوی حارث ژغ وکړي چې دوی راڅخه ګرځوه، او په خپل عبدالمطلب په کیندلو مشغول دی. خو قریش د یوه طرفه او حارث د بله طرفه سره اخته دي. قریش یې د کیندلو څخه منع کوي او حارث د هغو مخنیوی کوي. عبدالمطلب په خپل کار اخته دی، کیندل کوي. خو دا نقاش او کشمکش تر ډېره دوام درلودی، څو عبدالمطلب پر هغو ډبرو پیش سو چې عادتا د څا پر خوله ایښول کېدې. یو وار یې نارې کړه الله اکبر. قریش پوه سوه چې عبدالمطلب د خپل مقصد شی پیدا کړي.
نو قریشو پښتنه ځنی وکړه چې ته چیشي کیندې ده ویل زمزم عبدالمطلب نور هم خپلو کیندلو ته دوام ورکوي او حقیقتا یې هم د زمزم څا پیدا کوي اوس نو قریش ورته وایي موږ دې په دې څا کې شریکان یو عبدالمطلب ویل د چیشي شریکان تر اوسه پورې مو زه وکیندلو ته نه پرېښولم ما وکیندئ اوس چې اوبه پیدا سوې تاسې مې شریکان یاست ورونو واقعا په مکه مکرمه کې د اوبو ملکیت ډېر لوی شرف و اوبه په مکه کې تر اوسه دوی خپلې اوبه د مکې مکرمې د دباندې څخه راوړلې او اوس په خپله په مکه کې زمزم ورته پیدا سو خو عبدالمطلب پر دې ټینګ سو چې اوبه زما دي او نور قریش بیا وایي چې موږ حتما در سره شریکان یو څو خبره تر جنګه ورسېده خو په آخر کې پر دې فیصله وسوه چې درېیم طرف دې زموږ په مابین کې حکم او فیصله وکړي ویل دا درېیم به څوک وي هغه هم پر دې اتفاق وسو چې د بني سعد پر کاهن به فیصله کوو چې دا کاهن په یثرب کې اوسېدی نو و یثرب ته رهي سوه چې اوس مدینه منوره ورته ویل کېږي هلته چې ورسېدل د بني سعد کاهن و خیبر ته تللی و نو دوی خیبر ته پسې رهي سوه ورونو تاسې وګورئ کم وخت چې الهي دین نه وي جهالت او بې علمي وي سحر او جادوګري کوډي او کاهني څونه پر خلقو او د دوی پر عقیده مسلط وه او څونه یې ځانونه پسې ستړي کول د مکې مکرمې څخه تر مدینې منورې پورې بیا د مدینې منورې څخه و خیبر ته هغه هم پیاده یا پر اوښانو په کوډګر او کاهن پسې ځي خیر دوی نو اوس د کاهن د حکم او فیصلې دپاره خیبر ته رهي دي خو په لار کې چې ټوله ریګ او غرونه دي د عبدالمطلب او د ده د ملګرو اوبه خلاصې سوې او د هغه نورو قریشو سره هم لږ اوبه پاته دي څو عبدالمطلب او د ده ملګري د تندې د لاسه مرګ ته قریب او نږدې سوه نو یې د هغه نورو قریشو څخه اوبه وغوښتې خو هغو ویل زموږ سره دونه اوبه پاته دي چې فقط موږ ژوندي پاته سو او اوبه یې ور نه کړې نو عبدالمطلب او د ده ملګرو ځانونه پر مرګ وسپارل ویل وچ دښتې اوبه هم نه لرو او د مقصد ځای هم ډېر لرې دی بې له مرګه بل شی نه دی پاته نو ویل باید څه وکړو ویل باید د خپلو ځانو دپاره قبرونه جوړ کړو مرو خو حتما په دې کې خو شک نسته مګر دا چې ټوله پر دښت پراته یو او حیوانات مو خوري تر دې دا ښه دی چې شخ کړه سو قبرونه به جوړ کړو هر یو چې د مخه مړ کېدی دا نور به هغه شخوي خو فقط هغه یو آخري نفر به بې شخېدو پاته سي دا نور خو به شخ سي ویل څه فکر دی نو یې د قبرو په کیندلو شروع وکړه او د قریشو هغه بله ډله ورته ګوري دوی قبرونه وکیندل او د مرګ په انتظار کښېنستل خو بیا د عبدالمطلب زړه طاقت ونه کوي ویل دا نه ده صحیح چې موږ ناست یو او د مرګ انتظار باسو دا عجز او تسلیمېده دي تر هغو چې ژوندي یو باید په اوبو پسې وګرځو نو بیا د اوبو د پیدا کېدلو دپاره ولاړ سوه که ګوري چې د عبدالمطلب اوښ مځکه په پښه ووهل او د مځکې څخه یو څه اوبه راووتې دوی یو وار په تلوار پر راټول سوه اوبه یې وڅښلې کم وخت چې د دوی ضرورت پوره سو نو یوه هغه نورو قریشو ته ورږغ کړه ویل راسئ اوبه وڅښئ هغه هم راغله اوبه یې وڅښلې او لوښه یې ډک کړه نو یوه عبدالمطلب ته وویل و تا ته چې الله جل جلاله په دې وچ دښت کې اوبه درکړې نو زمزم هم ستا دی او الله جل جلاله تا ته درکړی دی دوی پوه سوه چې دا د الله جل جلاله د طرفه اشاره ده چې زمزم د عبدالمطلب دی نو زمزم یې وده ته پرېښاوه او د کاهن د طرفه بیرته راوګرځېده نو سقایه یعنی د حاجیانو اوبول بې اختلافه د عبدالمطلب سوه د زمزم تصرف د عبدالمطلب او د هغه د اولادې سو الله جل جلاله و عبدالمطلب ته پرله پسې اولادونه ورکول لس یې زامن ورکړه او شپږ یې لوڼې ورکړې زامن یې عباس او حمزه رضی الله تعالی عنهما دا یې هغه دوه زامن دي چې د اسلام وخت یې نیولی دی او په اسلام مشرف سوي دي او بل ابو طالب چې اصلي نوم یې عبد مناف دی او ابو لهب چې اصلي نوم یې عبدالعزا دی دغو دوو د اسلام عصر نیولی دی او مسلمانان سوي نه دي
او هغه زامن یې چې د اسلام عصر یې نه دی نیولی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر بعثت د مخه وفات سوی دی، هغه عبد الله چې زموږ د پیغمبر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پلار دی، او حجل، ضرار، مقدم، زبیر او حارث دی. دا د عبد المطلب هغه شپږ زامن دي چې تر اسلام او بعثت د مخه وفات سوی دي. او د عبد المطلب لوڼه صفیه، ام حکم، عاطفه، امیمه، اروه، بره. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شپږ امگانې او نه اکاګان او لسم د ده صلی الله علیه و آله وسلم پلار. دا د عبد المطلب اولادونه وه. مگر کم وخت چې عبد المطلب د زمزم ساکندی او څوک یې نه درلوده چې د ده دفاع وکړي، نو یې د ضعف احساس وکړي چې د قوم په مقابل کې ضعیفه یم، نو یې په هغه وخت کې دا نظر کښېښاوه، ویل که ماته الله جل جلاله لس زامن راکړه، یو به د الله جل جلاله د رضا دپاره حلالوم. کم وخت چې الله عز وجل وده ته لسم زوی ورکی او هغه هم ځوان سو، نو عبد المطلب چې به رهي وو لس ځوانان زامن به تر شا په پسې وو. اوس نو عبد المطلب اراده وکړه چې هغه خپل نظر ادا کړي. نو د کعبې شریفې و کاهن ته ورغلی او د کاهن سره به اقداح پراته وه چې ازلام هم ورته وایي. ورونو، اقداح یا ازلام څه شی دی او کاهن چا ته ویل کیږي؟ اول، کاهن هغه چا ته ویل کیږي چې د مستقبل یا راتلونکي وخت حالات او اخبار به بیانول، او دا دعوه به کول چې زه په اسرارو او پټو حالاتو خبر یم او پوهیږم. او منجم و هغه چا ته ویل کیږي چې ستورو ته ګوري، د هغو پر تګ او د هغو پر مواقعو حساب کوي، چې په حقیقت کې دا کار پر ستورو ایمان دی. او ازلام یا اقداح و هغو غوشو ته ویل کیږي چې پر هغو بڼکې نوي تړل سوي. او د مشرکینو سره ازلام پر څو قسمه وه. یو هغه قسم وو چې پر ځینو به هو لیکل سوي وه او پر ځینو به یا لیکل سوي وه، او دا غشي به سره ګډ وه. نو که به عربو د یوه کار اراده وکړه، مثلا د سفر یا واده یا د یو شي د رانیولو، نو کاهن ته به ورغله او هغه به د دغه غوشو څخه یو راویستی. که به د هو غشی راووتی، هغه کار یې کاوه، او که به د یا غشی راووتی، هغه کار به دغه کال معطله کړي. په دې ازلامو کې نور قسمونه هم وه. مقصد دا چې د مشرکانو د ژوند ټول کارونه او معاملات پر فال، کاهن او منجم ولاړ وه. دا د مشرکانو دین او عقیده وه. بدبختانه نن ورځ موږ په وطن کې هم ډېر انسانان د کوډګرانو او ساحرانو سره تعلق تګ او راتګ لري، چې دا کارونه د کفر او شرک کارونه دي، د دین مبین اسلام څخه وتلي او مخالف دي، قطعا حرام او ناروا دي. خیر، خپلې قصې ته به راسو. چې عبد المطلب د کعبې شریفې و کاهن ته ورغلی او پر هر غشی یې د یوه یوه زوی نوم ولیکئ، لس غشی یې جوړ کړه او کاهن ته یې وویله چې اوس نو دغه غشی سره ګډ کړه او بیا یو ځینې راوباسه. د هر یوه غشی چې راووتئ هغه د خپل نظر د ادا کولو دپاره حلالوم. ورونو، دا مې هېر سوه چې درته ووایم چې پر عبد المطلب په ټولو زامنو کې عبدالله ډېر ګران و. نو عبد المطلب په دغه وخت کې د ځان سره ویل که عبد الله د دغه حلالېدو څخه چپ او خلاصو، نو مسأله په خیر ده. یعنی که بېله عبد الله بل د هر یوه نوم راووزي پروا نه کوي، ځکه عبد الله تر ټولو زامنو پر ګران و. کاهن هم غشي سره ګډ کړه. عبد المطلب په کعبه شریفه کې ولاړ دی او دعا کوي چې د عبد الله نوم راونه وزي. خو کاهن چې غشي سره ګډ کړه او یو یې ځینې راپورته کوي، هغه د عبد الله غشی و. څرنګه چې عبد المطلب پر خپله وعده ولاړ و، نو یې عبد الله تر لاس ونیوی او د اساف و طرف ته رهي سو، غواړي چې عبد الله حلال کړي. قریش دا حال ویني چې عبد المطلب زوی تر لاس نیولی دی او چاره یې په لاس کې ده، غواړي چې خپل زوی حلال کړي. نو قریشو پوښتنه ځینې وکړه، ویل یا عبد المطلب څه کوې؟ ده ویل نظر مې ایښی و، اوس یې ادا کوم. قریشو زوی ځین راکش کړي، ویل زوی ولې حلالوې؟
دوی دې خواته کشوي او عبدالمطلب یې د ځان خواته کشوي. په دغه کشمکش کې د عبدالله سر په هغه چاړه زخمي سو چې د پلار په لاس کې یې وه. نو ځکه عبدالله ته عبدالله اشج ویل کېده، ځکه چې پر سر یې زخم و. او اشج په عربي کې هغه چاته ویل کېږي چې سر یې زخمي وي. اوس قریش ورته ټینګ دي چې قسم دی کې حلال کې، که تا دا کار وکی دا به په عربو کې عادت او طریقه پاته سي. د هر چا چې لس زامن پیدا سوه یو به حلالوي، هلته به نو د ژوند څه خوند او څه مزه وي. عبدالمطلب د زوی پر حلالولو ټینګ دی او قریش یې منع کوي. په آخر کې ویل چاره څه ده؟ دوی ویل د کاهنانو څخه به پوښتنه وکړو. بیا یې هغه د بني سعد کاهن اختیار کوي چې پر هغه به فیصله کوو. د دې مشکل د حلولو دپاره بیا د بني سعد کاهن ته ورغله. دا وار هغه پر ځای و. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې په دې مسئله کې څه وایه. کاهن ورته وویل په تاسې کې د یوه نفر د وژلو دیت څه شی دی؟ دوی ویل لس اوښه. وروڼو دیت به څه ته وایي؟ جواب: که د یو چا څخه یو بل انسان په خطا کې ووژل سي، د دغه قاتل څخه د دغه قتل او وژلو بدل د وژل سوي نفر و کورنۍ ته ورکول کېږي چې و دغه ته دیت وایي. نو کاهن ویل په تاسې کې د یوه نفر د وژلو دیت څه شی دی؟ دوی ویل لس اوښه. کاهن ویل تاسې بیا غشي سره ګډ کړئ، پر یوه غشي عبدالله ولیکئ، پر بل غشي لس اوښه. که د اوښانو غشي راووتئ اوښان به حلال کړئ، عبدالله خلاص، او که د عبدالله غشي راووتئ نو لس اوښه به شل اوښه کړئ. بیا به د عبدالله سره واچوئ. که په هر وار کې اوښان راووته اوښان به حلال کړئ، او که د عبدالله غشي راووتئ لس اوښه به نور پر زیاتوئ تر څو چې د اوښانو غشي راوځي او عبدالله د حلالېدو څخه خلاصېږي. د دوی هم دا فیصله خوښه سوه او بیرته مکې مکرمې ته راغله. نو د کعبې شریفې کاهن ته ورغله چې د عبدالله او لسو اوښانو په مابین کې غشي سره واچوي. د غشو تر ګډولو او راایستلو وروسته د عبدالله غشي راووتئ، لس اوښان یې نور پر زیات کړه چې شل اوښه او عبدالله سوه. بیا د عبدالله غشي راووتئ، لس اوښه نور پر زیات کړه چې دیرش اوښه سوه. بیا د عبدالله غشي راووتئ، دغسې لس اوښان زیاتوي او د عبدالله غشي راوځي څو د اوښانو شمېر وسلو ته ورسېدی. لس واره غشي سره ګډ سوه، خو هر وار به د عبدالله غشي راوتئ. کم وخت چې د اوښانو شمېر وسلو ته ورسېدی او غشي سره ګډ سوه، دا وار د اوښانو غشي راووتئ، یعنی اوښان باید حلال کړسي او عبدالله خلاص. خو عبدالمطلب ویل یا دا مې نه ده قبوله. بل وار یې بیا سره ګډ کړئ. بیا یې غشي سره ګډ کړه، بیا د اوښانو غشي راووتئ. عبدالمطلب ویل یا دریم وار یې بیا سره ګډ کړئ، غواړي چې په دې کار کې چم او حیله نسی جوړ او پوره تاکید کوي. دریم وار بیا غشي ګډ سوه، چې یوه طرف ته عبدالله او بل طرف ته سل اوښان دي. بیا د اوښانو غشي راووتئ. نو عبدالمطلب هم د عبدالله په عوض او پدی کې سل اوښه حلال کړه، او د هغو د غوښو د خوړلو او وړلو څخه نه انسانان منع کول نه حیوانان. او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمایي: انا ابن ذبیحین، یعنی زه د دوو حلال کړه سوو زویم، چې مقصد یې عبدالله او اسماعیل عليه السلام دي، او دواړو ته الله جل جلاله نجات ورکړي. ورونو دا د عبدالله د حلالېدو قصه وه، خو الله جل جلاله په دغه طریقه سره خلاص کړي. اوس نو عبدالله ځوان دی او پلار یې غواړي چې وادور وکړي. نو یې یوه با عزته او با شرفه ښځه چې دا هم د عبد مناف ابن قصي ابن کلاب د اولادې څخه وه ور وغوښته. او د دې ښځې نوم آمنه بنت وهب و، چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره په نسب کې شریکه او د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه ده. چې په دې ډول سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مور او پلار د طرفه د شریفترین او معززترین نسب خاوند دی، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ماماګانو په یثرب کې ژوند کاوه، او امینه هم هلته اوسېده. نو عبدالمطلب
هلته په یثرب کې د عبدالله واده وکړي او بیا مکې مکرمې ته راغله. په دغه موده کې آمینه حامله سوه او د دې تر حمل څو میاشتې وروسته عبدالله وفات سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه تر دې چې دنیا ته تشریف راوړي د پلار د طرفه یتیم سو. کم وخت چې د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت وخت را نږدې سو، مور یې خوب ولیدی چې د دې یو کوچنی پیدا کیږي او د دغه کوچنی سره یو نور وي چې د مځکې مخ ډکوي او دغه نور تر شامه پورې ورسیږي. او دا په دغه خوب کې وایي: اعیذه بالله الواحد من شر كل حاسد، یعنی دلره په یوه الله سره د هر حسد کوونکي څخه ساتنه غواړم. سره له دې چې دوی مشرکان وه، خو بیا یې هم دغسې خوب ولیدی چې پناه او ساتنه یې په یوه الله سره غوښته. د فیل په کال او د فیل تر واقعې 50 ورځې وروسته د ربیع الاول د میاشتې په 12مه د دوشنبې په ورځ سرور کائنات رحمت للعالمین محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم و دنیا ته تشریف راوړي، چې دا ورځ د میلادي سنې د 1501 کال د اپریل د میاشتې د 20 تاریخ سره موافق او برابره ده. او دا چې موږ 20 وایو، دا د هغه وخت په جنتریو کې فرق و. د یوې جنتری په حساب 20 تاریخ و او د بلې جنتری په حساب 20 تاریخ و. او د ده صلی الله علیه و آله وسلم په ولادت کې عجب او د عادت څخه مخالف واقعات پیښ شول چې اوس به یو څه درته بیان سي. خدا بیان یې په دې سبب نه دی چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم عظمت په دغو شیانو کې دی، بلکې دا هغه علامې دي چې د ده علیه الصلاة وسلام د راتګ زیرې پکښې دي. کنه اصلا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عظمت او لویي په هغه رسالت او منهج کې ده چې ده صلی الله علیه و آله وسلم موږ ته راوړی دی. دغه شیان صرف د ده علیه الصلاة وسلام د راتګ زیرې دي، لکه څرنګه چې حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شاعر وایي: زه په مدینه کې وم او عمر مې 9 کاله و. په دغه ورځ چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دنیا ته تشریف راوړي، زه د یهودو په منطقه کې د یهودو سره وم چې د یهودو یو راهب پر قلا ختلی و او نارې وهلې چې ای د یهودو ډلې، نن د احمد ستوری ښکاره سو. هغه ستوری ښکاره سو چې نه ښکاره کیږي مګر په پیدا کېدو د احمد صلی الله علیه و آله وسلم، یعنی یو ستوری دی چې تر هغو نه راخیږي تر څو چې آخر الانبیا صلی الله علیه و آله وسلم پیدا نه سي. او هغه ستوری نن راختلی دی. حسان رضی الله تعالی عنه دا شاهدی ادا کوي چې ده دا خبر د یهودو څخه واورېدی. او د دې څخه دا هم معلومه سوه چې حسان رضی الله تعالی عنه تر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم 9 کاله په عمر زیات دی. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مبارک ولادت د زیرو او بشارتو څخه یو هم دا دی: کم وخت چې د ده علیه الصلاة وسلام مور حامله سوه، دغه د دې حمل بې دردو او بې تکلیفه و. که څه هم تاسې ته معلومه ده چې حمل همیشه د تکالیفو او دردو سره وي، خو دا د دغه دردو څخه فارغه وه. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت د عجایبو څخه دا ده: کم وخت چې دی صلی الله علیه و آله وسلم پیدا سو، پر دواړو لاسو یې تکیه کړې وه او سر یې لوړ نیولی و لکه آسمان ته چې ګوري. بل دا چې دی صلی الله علیه و آله وسلم مختون وزیږېدی، یعنی سنت کړه سوی و، او مسرور وزیږېدی، یعنی نو یې هم پرې سوی و. زموږ د کوچنیانو نوخو د مور څخه ورپرې کړې او هغه پاته بیا څو ورځې وروسته. محترمو ورونو، څرنګه چې پته پای ته ورسېده، نو زموږ د بحث پاته حسابه ان شاء الله تعالی په درېیمه راتلونکې پته کې واوري. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله